خپل استاد سره پلار تلما نو یو الک می اولید ډیر خیستو نو ما ورتا په غلط نظر کاته وکړل استاد ته مې وی چې دلبم خدای عذاب ورکی دومره حسین دیبم الله عذابوي غلط نظر به ورته دسی اوچت وی په هغه ټیم میرا ته استاد وی چې د دې ګناه سزا بدرته میلاویږي چې کله وی ابو عبدالله وی کریک شل کالا پس شل کالا میں دا اغی گناہ تیر شو کارا شل کالا پس رانا رب العالمین قرآن ایر کو بس دا قرآن حافظو ما پورا شل کالا پس کریک پا حساب شل کالا پس رانا اللہ قرآن ایر کو دی سینہ کے قرآن نپاتی کی گی چی دل تسترگی تصویران گوری دی سینہ کے قرآن نہ پاتی کی گی بچو دی سینی نہ قرآن زی قرآن دا اللہ کلام دسی سترگو تبیا اللہ قرآن نہ خائی دسی غوگون تبیا اللہ قرآن نہ اورئی پا دسی جب بیا اللہ قرآن تنپری دی بچو دا پاک جب غواڑی دا پاک سترگی غواڑی دا پاک سینہ غواڑی بچو قرآن یاد ہوئی ز پروگرام لطلب یو مدرسے تلاڑا حافظانو پکی یو حافظ را پاسو ماتی مولی سیبو دا قرآن یادم کو دا قرآن حافظم شو اوی پا یو ورس کی طول قرآن دوبارہ وورو پا یو ورس کی طول قرآن حیرانو مورتا میں خدایا سحری شروع کو مسخوطن لے قرآن ورس پا یو ورس کی طول قرآن کریم پا یادو باندی دوبارہ اورول میں دا بختور مور بچے دے دا بختور مور بچے دے عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ پا یو رکات کے طول قرآن اورولے ہو تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ پا یو رکات کے طول قرآن اورولے ہو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا یو رکات کے طول قرآن اورولے ہو دسی کسانوں ترشوی یو رکات کے طول قرآن اورولے او الحمدللہ تسلی ساتے پلارانو میندو مطمئن وسے دا پاکستان مدارس پا دسی بچے درکی چی پا یو رکات کی بطول قرآن اوری انشاءاللہ دا بدرکوم پلارا دا بچے بدر تحوالہ کوم دسی خومی در تحوالہ کڑ پا یو ورس کی طول قرآن ہوئی خدسی بدرتم انشاءاللہ حوالہ کوم چی پا یو رکات کے با قرآن ہوئی انشاءاللہ تو صرف دعا کا دعا قرآن کریم معجزہ دا جسی کو دیر حافظان تیار شول دیر زیاد حافظان چی قرآن یاد کیو پا یو شواروز کی طول قرآن دوبارہ ختم کی قرآن کریم دا اللہ کلام